بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام بخاري رحمه الله بدي مبارك كتاب كي ده كتاب الرقاق وزاحت الله بتوفيق سر روانه آغا خبري چي باغي سر ظلمنا نرميه باغي كي آخرنه باب من ختم كده، وباب الانتهائي عن المعاصي ده گناون و نزان بندول او ده گناون و نزان مناكول جكا چه گناون و سر ظلم سختيه. نو ده دی خبری پورا وضاحت شه و چه ده گنانا چه سره زن بند کی ده دی صرف فایده ده، او ده گنانا ده زن منکول و طریقه سده، او باز اهم نصیحتون آغرون و خویندو ده پارشیو کم چه پا گنا کی اخته دی. داغین بعد امام بخاری رحمه الله باب روڑه ده، باب قول النبي صلى الله عليه وسلم، باب دي پوينا دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم كي لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. دي پیغمبر وينا دي باب عنوان امدقى لغوالي دي، وباب دي پو بيان دي حقا وينا كي چاقا دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده اغا وينا سده کچر تاسو تا معلوم وی حقا سا چی سما تا معلوم دی، نو تاسو با دیر لک خاندلے وی او تاسو با دیر جڑلے وی. بیا پا دی کی دو روایتون روڑی دی. اولنی روایت روڑی دی دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ، اگر دا خبر کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی که تاسو تا آغا سا معلوم وی کم سا چی ما تا معلوم دی، نو تاسو با خنداغانی لگی کڑے وی او جڑاغانی بمدیری کڑے وی. دا دویم روایتون دا قشانده خواقه دا انس بن مالک دی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. پا دی باب کی دا قدوی روایتون راوڑی دی، او دلی باب عنوانم دا دی. اول خود دی مسئلی لرزو چه دی باب دی کتاب الرقاق سرسی تعلق دی. نو جواب دا دی الرقاق مانا اگا خبری چی باقی سر ضرور نرمی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی سما تا معلوم دی که داتا سو تا معلوم وی، نو تاسو با خاندلے لگوے او جڑاگانی بم دیری کڑے وے. او جڑاگانی سڑے کل دیری کئی چی زڑن رمی، جڑاگانی آل سڑے دیری کئی چی زڑن رمی، او خنداگانی بید آگی پا مقابلے کی لگی. نو بید پیغمبر دا حدیثی پا کراوڑے کہ تاسو تا معلوم واقع سا چی ما تا معلوم دی، دیکھ کہ غشک نشتی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی دی امتنا دا آدم دا بچو سردار دی، دا اولنو او دا آخرنو سردار دی، او غر انسان دی، دا غد ایمان زن لشان دی، دا غد یقین زن لشان دی، دا غد علم زن لشان دی. یو امتی دا دی سی علم خونه اسم چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی، دا دا دیسی یقین خونه دے لکه سنگ چی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے، دا دا دیسی ایمان خونه دے سنگ چی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے. ایمانون خو کمی کی زیادی، نو چی دے عام و خلقو پا خپل منز کی ایمانون یوشان ندی. اوز دا مؤمنان دا اللہ نا پا یرک طول یوشان دی، پا تقوی کی یوشان دی، پا پریزگاری کی یوشان دی، پا دینداری کی یوشان دی، نیتی دا دوی پا ایمانونو که دا فرق تی. نسم خیال لی چه دا امتیانو ایمان او دا پیغمبر ایمان پا دی که سمرا فرق تی.
ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہ دی امت کے غرے انسان دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد خود دے ایمان او دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لوی فرق تے پہ منس کی لوی فرق دے علم او دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علم لوی فرق تے پہ منس کی دے پیغمبرانو ایمانونا زان لے ایمانونا ہی دا غو یقین اسی امتی یقین دے پا آخرت باندے او دے پیغمبروں یقین دے پا آخرت باندے جو دے یقین بے ہوش ہے نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وحی و ترازیر اللہ علیہ طرفنا پا بعض حالات کے وقت اللہ سبحانہ وتعالی آخرت ہم بعض خبری خوری دی لکہ جہنم وقت خولے لے جنت وقت خولے لے لیسی بعض نوری خبری وقت خولی دی نو زمنگا یقین پا آخرت مانے و دا پیغمبر یقین پا آخرت مانے دی کہ دا زمنگا عثمان فرق تھی بے دا پیغمبر علم و دا آگا پوہا زان لپوہا و علم امتی کل رسی آگا علم تو آگا پوہی تھا او دا سمر امتیان چلی گیا دی دا چکم دا امامان دی او دا مشاران دی او دا علماء دی چی دا اللہ دا توفیق نبات دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا علم نئے او دا غدا وزاحتون نئے نو نبدی دا امامان وے و نبدی دا علماء وے زکر دے بازو خلکو تب تعجیبو کی لکہ دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ شان ببینی نو دا امام ابو حنیفہ پا شان کی با دمر غلو کی چی دا غو وینا با دا پیغمبر پا وینا باندی زور ورکی دا امام شافعی شان ببینی نو دا امام شافعی وینا براوالی اگر با پیغمبر پا وینا بانی زور ورکی تکشن دا امام احمد دا امام مالک یا بل آری ہو چی زمان مقصد دا امامان ٹارگیٹ کول نی جس دا سلوی مثال درکو خلق شتی غلو کون کی دا امام ابو حنیفہ پا حق خلق سم غلو کردی دا امام شافعی پا حق دا اگر مقلدین غلو کردی دا دا امام احمد بن حنبل پا حق دا اگر مقلدین و غلو کردے دا امام مالک پا حق دا اگر مقلدین و غلو کردے دا سنور امامان پا امت کی تیر شویدی چی دا گوی پا حق لم غلو شوید تعجب بتالا پا دی درش چی دا کم انسان نا چی دا علم از دکر شوید او دا علم سرچینه دا او دا هر یو امام چی دے کد دینن امام دے خود دا علم دا لاسه دے کرن نراولا گیدو آغا علم او داغا وینای زورور کرد پا آغا انسان باندی چاگا دا علم سر چینا دا کدا اسلام نوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوی یو امام دیم نو ابو بکر صدیق چا ابو بکر صدیق دے خود اسلام و دا ایمان دلا سرے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر شاگردی دلا سرے عمر کا عمر فاروق دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے شاگردی دلاسہ دے عثمان کا عثمان غنی دے خود ایمان و دے اسلام و دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شاگردی دلاسہ دے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کسوک دے خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شاگردی دلاسہ دے ایمان و دے اسلام دلاسہ دے او بیدہ نور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین امام ابو حنیفہ کے امام ابو حنیفہ دے دے علم دلاسہ دے امام مالک کا امام دے دے علم دلا سرے امام بخاری کا امام دے دے علم دلا سرے چی داری تی لرکڑو گنا نو دائی سوکوم نیدی دویل اللہ دا مقام اسی ندے ورکڑے اس اسی پا امت کے مشہور کرو پا امت کے غوڑیر خلق تھی دوی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا علم نا ازدکڑا کردے دا دا غی دلا سر اللہ دا اچت مقام ورکڑے نو سم رضی عطی بی چی ترہو لگی او بے دغی انسان چی دا پیغمبر دا علم نیز دکڑا کردے دا او دا پیغمبر علم تا محتاج دے آگا ترہو لے او دا پیغمبر نے اچت کے او دا آگا پا وینا بندی دا وینا زورا ورکی دا سم رضی اللہ موزی عطی شو نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر جی کم علم دے ناشنا علم دے کم زکی دا امتی علم او کم زکی دا پیغمبر علم نو زکوی وی کچر تتاسو سر علم وی دا آگا سب بارکی چی سب بارکی ما سر دے یا کتاسو دیسی پوئی دے لیکن سنگ چیزا پوئی دے یا کتاسو تا معلوم وی آگا سس چی ما تا معلوم دی نو تاسو بخنداغانی لگی کڑے وی جڑاغانی بمدیری کڑے اولی بخنداغانی لگی وی اولی بجڑاغانی دیری سنگی علم بواب تاوچے
سر سدری ونه دای جوابونه یو بلتی نیجدی مانه دای چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر چی کم علم دید آخرت پا بارکی دا حساب کتاب پا بارکی دا جنت و دا جہنم پا بارکی که دا سی علم زمان سر وی او پا دی خبرو منگ دا سی خبر وی نو بیا پا زمان جڑاگان دیری وی زکی چی اگار سو متمقام وی او کم سڑی چی آخرت نا یری گی پا صحیح مانو سر دید پا جون کی خندہ دی جڑا پا مقابلہ کی لگئی شریعت کی دی خندہ گنجائش تی شریعت کی دی خندہ گنجائش شتی دانی چی نشتی خو خندہ پا مقابلہ دی جڑا کی دی لگئی او جڑا بڑی رہی او کم خلق چی پا دنیا کی خندہگانی دیری او کیا جڑاگانی لگی نو پا آخرت کی بیا دا دوی جڑاگانی دیری دی خندگانی نشتی دا خندان همیشه یو روٹین جوڑول پمخ خندا پمخ خندا پمخ خندا و ڈرک ڈرک و ڈرک ڈرک و پشاو آور پمخ خندا دا دلیلی پا دیبانی چه دیسلی دا زلو سخت او زکر روایت کی رزی چه دیر خندا زلو زل سختی آن یو وخ و خانده ایسا خبره نه یو مجلس که دی و خانده ایسا خبره نه کور که وڑو سر اخبروان سر کین استی یو وقت و خانده ایسا خبره نه خو چی بیا دا کم خانده چی تکی چی ردین دی جڑا هم بیا زیاده ای او دا جڑا دا اللہ دیگری نه آقا جڑا مراد دی آخرت کی عجیب احوال دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کہ تک یہ تم سو چکو گا نا یہ روایت کی رزی دیسے وی تاسو بدا اخپل خزی پریدی دا دوی نبا خون پا تلائنو کی وان اخلائی یعنی جو سڑے دا خز سر سملی او سو چو تا رزی دا اگا احوالو پا بارکی کم چرا روان دی نو دے با دی خزی نمہ خواڑی اخوا گئی تا بیزل نکی او مخ کی وسر دادی چی تاسو بدا غرونو تا قتل یہ او دا هر سبم پر اخو دے واللہ تب ہم صرف جڑاگانے کوئنے کہ خبر شیوے دا اگا احوالو نکم احوال چرا روان جی نا اگا احوال کو منگتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خولی دا اللہ ہم خولی دی نسن پیغمبر ہوئی کتا اس نے معلوم ہوئی دلتا جواب منگتا پیغمبر خولی دا اللہ خولی دی خوبی ہم زمان علم پیدا سنے دے سنگ چلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے یواد دوی ما دلتا ی دریما صرف پا خلے باندی وینا او پا مقابل کی دیو سلی مضبوط عقیدہ او پا خلے وینا او پا اندامون و عمل پر ادوانو کی دزمے کے عثمان فرق دی کافر منی کنے چی مرک برازی منگے منو کنے مصف فرق دے منگو آگے او یقینشتی وی مرگ را روان مگو وی مرگ را روان دی دا مرگ دا پارا تیاری دا دینا بعد نور مراحل منی خوی اگر منی او جی صاحب کتاب دی لوی و رز دا و آخرت تی او دا دی او دا دی او دی سی دی خانو بیا نسه لگه دا کمی خبری چی تکی دا دی مناسب خوستا عمال ندی دوم را خبری دیو کری جا آخرت کی دا دیو قبر کی دا دیو اللہ تا مقامق کی دا دیو حساب کتاب دا خانو پتا خوص اثرات نخ کری تا خوص کوشش نکی تو صرف دی جبی ویناشو یقین آگا مضبوط یقین زدانم چی یقین نشتی یقین نشتی سے که خدا خبری که ایمانی دے پی خو مشکل سدی مشکل دا دی چی دا خبر صرف دی پوری دی چی یقینی پی دی او زمان پی ایمان دے او پا خلے بینی اخوا بے عمل نشتی مشکل دیزی گی دے چی مسلمانی دے باخرت منی چی مسلمانی اگر کڑیر بی دینی خود دے آخرت منی پا خلے ویم
چشتی کوشش نشتی. اس پہ دی مسلمانانو کی جکم تیوڈم وینے او یا فحاش سڑے دے نو دی آخرت منی کنا منی، مسلمانانو کی جکم ڈمان دی آخرت منی کنا منی منی، پا خلے ہوئی کنا ہوئی جا آخرت شتی ہوئی خو عمل تا چیو گرنو داغین خودی سخکاری لگا دے جی بس ہوئی چی دقی دنیا دا نور اخواسی نشتی. نو پا قول او فعل کی تزاد دے، قول او فعل کی تزاد دے. مؤمن آگا دے چی ردق قول او فعل دا بیوش ہے دے. گورا زو سلا خبر او کم چیز دا کار کولیشم اخلی میوی پا دی با دلیل سخیم کوم بے سری پا خلی خوزما سوکنم ہے لکو زد اویم چیز مثال کے 200 کیلو وزن اوچھتا ولیش دے اوچھتا ولیش نو خلق بوئی جرور اسے دلیل پی ہوئی حدیث خوب یو بماتوی چیزے 500 اوچھتا تا 200 اوچھتا زی 500 اوچھتا وی خواہ ذکر اللہ وی یا ایوہ الذین آمنوا لیم تقولون ما لا تفعلون ولی کوئی آگا خبری چی عمل پی نہ کوئی وی نام یو شان دو عمل بلشان خواہ یو سڑوی دو علم سرمی انتہائی شوق دے علم سرمی انتہائی شوق دے او چی کل دا علم خبری شروع کس رو کی اوخ کیم رہش ہاں شوق می دیکھو گرے 15 منٹ علم نور کو شوق می دیکھو دا گرے دا علمو سر دا ناستی نیم شوق می دیکھ اللہ رانا لوی علم جوڑ کی ہو گرے دا کتاب مختم نگو رو سم خیال تزاد خبر سکے و کار سکے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کدگا حالات تاسو تا معلوم ہوئے کم چی ما تا معلوم دی لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا لگ بم خاندلے و دیر بم جڑلے دا دا سلف صالحین و طریقہ و دا صحابہ کرام و نوالو بے عروس ترازی دیس دا گوی جراغانی دیری خنداغانی لگی تردی چی دا بعضو صحابہ کرامو او تابعینو بارکی رازی چی دا گوی پا دی مخ کے کرخی شیوی دا جڑا دراس دیسی کرخی پا کی ہوتی چی بھائی با اوخ کر روانی او پا دی کی تعجب مکو نن سبا دا بعض خبری منگ تا دیسی ناشناخ کری ولی ناشناخ کری او دکا چی حدیث کی دی بدا علی اسلام غریبا و سعود غریبا کما بدا اسلام اولا که ناشناو یو خو بیرش بیا با ناشناش فطوبا للغربا نو پا دکر تیم که چی سوک با اسلام عمل کی دابم ناشنای و دن سبا جی تا چاہتا ہوئے چی صحابه کرامو که یو صحابی را اولا گیدو آیتی وی و بیوششو دا خبر دیتا دیر عجیبه کاری اولی و تا عجیبه کاری زکر چی آگاوی چی بیوشکی دا پوری دا زمان خو پورا کال شوی دا مالا دوس پوری یو مختلاوت ندے کرد دے با لازم دا تعجب پا نظر گوری سم خیال لے چی پورا کال کے دا قرآن یو مخوانا ہوئی پورا میاش کی دا یو مخوانا ہوئی نو دے با تعجب نکی دا آگا سڑی نچی دا یو آیت ویلو سر بیوشکی گی دے با لازم تعجب کئی مرض اسپدہ کی دے خبر خو یقینی دا نن سبم دا سی پریزگار و تقویدار شتی جی دا گا حالات پیرات لیش اور آگری دی بھی نکتاو چاہتا ہوئے چی سلفو کی اوکسو داگا پا مخ کی نخیوی دا جڑا دلاسا دے تعجب کی زکر چاگا ہوئی وی زمان سلویخ کال عمر دے یا دیرش کال عمر دے یا 25 کال عمر دے یا 40 کال عمر دے یا 50 پیتر دے او ما دا اوس پوری دا اللہ دی یہ رہنی دی جڑا دی دے با تعجب نکے دے با لازم تعجب کی چرا سنگا خواہ تدا سیرت بین کی دا صحابہ کرامو چی پا یو آیت مانی سہارا پوری لگیا دی یو آیت بیوی دمرو پا کی جور ورننو تو چی سہار ازان بیوی یو آیت کی او پا مخی بیوی و جڑل بیو سر دے بلازم تعجب کئی زکر چی آگوی وی زمان دا وس پوری پا دی دمرو مرکی مالا تعجب نی دی کلی یا کمی کلی دی چی پاییز چی تا دی سی جذبہ می زیادتا شی پاپ تکی یا پا میاش کی یو پیر پی ورشو دے با تعجب کئی چی ر سارا پروائے چی سارا زن دبانیو کی
دي بعض امامان ولا تاريخ تي وګوري لکه امام بخاري امام احمد بن حنبل امام مسلم او نور محدثين ودوی ته په لکو حدیثونه یادو دوی ته په لکو حدیثونه یادو د امام بخاري دا کتاب چې دی نور کتابونه هم دي خو دا مشهور د حدیث چې بګره جمع کړی دي صحیح حدیث امام بخاري وی دا حدیثونه ما د شپږو لکو حدیثونه راویستي دا خو صرف هغه دیزي کې وي نور هم هغه ته یاد دي دا وی د شپږو لکو حدیثونه ما راویستي سبحانالله شپږ لکه دی به لازم تعجب کړي ځکه چې هغه ته د اوسه پورې حدیثونه پرېږده د قرآن کریم لنډي سورتونه مضبوط نه دي یاد دی به تعجب نه کوي لازم به تعجب کوي نو د صحابه کرامو دا جونو د سلف صالحینو چې د هغوی جړاګانې د خنداګانو نه ډېرې وې عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د هغه په باره کې راځي ښځې وایي چې ټوله شپه چې به دی پروت و نو خوټ کېدو به او زه به پوهېدم چې جاړي چې کله به تجودو لپاسېدو یا سهار منزلو نه بالغ به ټول لون خوشو یو سړی د ښځې په خوا کې پروت یو جاړي دا هغه سړی دی چې دی په دې مسله صحیح رسېدلی ځکه چې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که تاسو ته معلوم وي هغه څه چې ما ته معلوم دي تاسو به د ښځو نه خون نه وي اخیستې دې ته خون نه اخلي دې نقطې ته مو خیال دی دې خون نه اري ولې خون نه اري ځکه چې دی ځان یې پوه کړی په خبره باندې او یو سړی اوږدې شي داسې اوږدې شي چې سهار لمونځ پکې هم لاړ شي بیا د ماسپښین هغه پکې لاړ شي او بیا راپاسي او بیا دنیا او بیا خپله مرضي او بیا که چرته دیندارۍ ته زړه وشو داسې ورځ کې یو پنځه منټه وبې کي د ځمکې او اسمان فرق دی چې یو سړی د ښځې سره پروت وي په طلایي کې او شهوت د سړي د ښځې طرف ته او د ښځې مایله کېده سړي ته دا خو طبیعت دی د ټولو انسانانو او دې ټوله شپه په جړه کې تېره کړي ده به هم څه ایمان وي دی هم څه پوه شوی په دې مسله باندې نو ځکه امام بخاري رحمه الله دا باب راوړی چې هغه احوال ځان ته رامخې ته کوي مؤمنه جړاګانې به دې ډېرې شي خنداګانې به دې کمې شي زړه به دې نرم شي نو چې زړه دې نرم وي د آخرت نه به یېرېږي د الله نه به یېرېږي نو ټولو ته نصیحت دا دی چې ځان ته آخرت مخې ته کوي یو ناشنا ورځ ګوره را روانه په موږ ټولو باندې ډېره ناشنا ورځ موږ ته پرته ده 50,000 کاله ورځ او بیا عرش ورته مخامخ کېده او بیا د هرې خبرې حساب کتاب په سورة طه کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده د سورة طه نه د سورة مریم په اخره کې د سورة مریم په اخره کې الله دا خبره کړې ده هر یو سړی به ما سره یوازې یوازې ملاویږي قیامت په ورځ ګوره چې تا ته په حکومت کې یو کس دا ووایي یا استاز درته ووایي یا پلار درته ووایي وایي سبا بیا ما سره ملاو شي څه حالت به شته خوشحاله به سوچ فکر وایي چې څه به ووایي ماته چې تا ته پولیس ووایي سبا ما سبا تاڼۍ له راشي او پوج ته ووایي راشي هلته تا سره همکار دی او قاضي دې راوغواړي وي محکمې له راشي دغه شپه به ته خوب هم ونه کړي چې عرش ولا ووایي چې ما سره به ملاویږي په آخرت کې څه ویره دې په زړه کې نه راځي چې هغه ته به څه څه سوچ دې په زړه کې نه راځي چې الله به څه وایي زه به څه وایم او ما سره به ډایرې خبرې کوي په منځ کې به ترجمان نه څه جواب ورکړي هغه رب فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير الله يقول لك با دغش بيلي كي بوكي وكلي شي كنا
فذلك يومئذ يوم عسير. يوم عسير معناها غدير السخت ورز ده. ده السخت ورز من طول دبرته أو طول إيمان ده بدغ ورز بانده. ومشكلة ده يجي سمهنته وكوشيش ده كده بارنشتي. إذا أنت ده ورز رامخيتك. آغا ورز چی ماو تا با دا اخپل کتاب اخپل عملنامه دا پا اخپل اینو مخی تا وبرده ای او زکر ما یو درس دو که دا خبره کرده و چی من که هر انسان لگیا دا اخپل جون یو کتاب لگی او غیت عملنامه وی دا دی لکل زماو ستالیس کی دی زماو ستالیس کی دی مانه دا چی سماو تا وگوڑو اکا بگی لکلی کی او دا کتاب بروزی دا کامت پورس او چی در طول مخلوق دا اولنا دا خیر پوری ولاری استا دا کتاب براح کارکی و کل انسان الزمناه طائره فی عنقه دا هر انسان سر دا عمل لامه پا سٹ که براتا دا در دست سر تڑیشی وی خبرات دی چی سکی دا هر سنوٹ کی ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اللو دي قامت بروس بولو كتاب وركو عمل لهم بوركو دي تبديس خورا وربرتي اقرأ كتابك اللو توي دي اخبل كتاب اخبلوا كفى بنفسك اليوم عليك حسيب ننتكا في دي اخبل زان دي بار حساب سر زب اخبل حسابك چی دا ونوی چی ما سر ظلم شوید و ما سر زیاده شوید پا دی عمل نامی که وم اکا سینی چی ستا علی کری دی او ستا کری دی وار سب آغا بکی دی نبکی ذرا برابر سشی زیادی گیا سی او نزرا برابر اسی کمی گی سچی تا کری دی دقا کتاب تا تا کلاو با دقا شام پرو چی نستا مرزی دی چی سب کلی کلی که ما شمانا نیگی چی نبوی گی بی بلکہ ما شمانانوں پا دی خبر پوئی گی چی پا دی کار پا دیر مسئلو پوئی گی چی دا کار پا دی من اللہ راضی کی گی پا دی نارازی کی گی نیو سڑے چی بالے گی غٹ پٹی گی پا دنیا بانی دمر پوئی گی چی دنیا چینجے گی پا جڑ لیم پوئی گی دی پا دی مسئلے نا پوئی گی چی او کتاب لکلے کی او زمان دا ہر سن اٹھ کی وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ ونحن أقرب إليه من حبل الوريد ده خو پري ده چه ته وكارو كي أغا الله تمالومي الله وي ده انسان چه بزرق سسوچون راولي كنا الله وي ده ما تمالوم دي مطالبه حيانة در زل آغا ربنا چه آغا تستا ده سوچون وطن ستمالوم دي تالة حيانة در زل او ده ايمان آغا كمه ده چه كلا پروڑ کی او کیمروی نیچی دل دو سو دری سو ریل جرمانو اور کئی زمک و اسمان پیوش زمک و اسمان زکی چوی حکومت مینی او چیسا خبر کئی دیسی غلیش غلیش ہوئی خلق خبری رسی باچا یعنو تا دا خبر شکی دا کی دیشی پا دی مجلس کی دا باچا سوکی او کی دیشی نی کنا کنا یقینی دا ہر مجلس کی شکی دا کی دیشی او کی دیشی نی خدا یقینی دا چی دو ملائک دا اللہ تربنا مقرشی دا اس دا ہر سلی کی کمنگ تی چاوئے چی پدی ناس تو کسانو کی او کس دے دا بادشاہ دا تربنا را لے گلے شوئے نسوک پا پدی مجلس کی دیسی سوئے چی دا بادشاہ خلاب نیشی ہوئے او منگ تی خب پتر چی دو ملائک تی دا ہر سلی کی او اللہ تی خیجے یقینی را تپتا دا او بیم زمان دا عمال تی او بیم زمان دا کردار تی دا ہر سن اٹھ کی گیا او قیمت پورز بیتا بخبل ہوئی او گواہان دا اللہ سر دم را گواہان دی کنا چی حیران بشی ورطا رب العالمین دا طولن لوی گواہ دی دا ملائک بتا بندی گوائی کئی دا پیغمبر بتا بندی گوائی کئی او دا هر سپری دا اليوم نختم على افواههم و تكلمنا ايديهم و
وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون الله يدوي دا لسنة يدوي دا خبي دا هرسو مزر خبري كي ودا هرسو حلوي الله بطيان وسم سكال ودا مجرمان ببعد يخبلوا عن دامونو توي لما شهدتم علينا تاسو پا منگا گوئیو کرا من خستاسو دا پار لگیا و ماریزی کو چی دا جہنم نبت شی نو تاسو اولتا پا منگ مانی گوئیو کرا قالو انتقن اللہ منگو را اللہ گویا کریو نو ستا دا سترگی دا جبا ستا دا لسونا ستا دا خپی ستا دا بدن دا طول گره پتا بندی گوئی کئی اذا زلزلت الارض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها لازمك بم قبل خبرنا لا تاوري حديث كلا جيب پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي توسط پتشتی چوی دا خبرنا سجي خبر داده چه لازمك بگوائی که پا هر انسان بانی چه یا لپلانی دا پلانی زوی پا پلانی تیم کی پا پلانی زکی یا پا پلانی زکی دا کار کرده پا هر سڑی و خز بنده با دا گوائی ورکی نو تی چکل گناہ کیا چردی تری سوچ کردی تی چکمجی کی پرو تی لگو سڑی کٹ کی پرو تو فیس بوکی گوراو کردی او درز کی دی جنکو تصوران گوراو سندری گوراو ٹک تاکی گوراو دی غلطی رابیتی او فحش پلمون او فحش تصوران دی تری چکل سوچ تلی چی دی کم از مک بندی چی دی تیم کی دم دی قیمت پروز دا خبر اللہ تکی دا کمی گوتی چی تب دی موبائل که آلے رالے دا گوتی وم اللہ تا خبری کئی پا کم استرگو چی تا دا گوری دا استرگی وم اللہ تا حلوی استا دا طول بدن با اللہ تا حلوی چی تا دا سوچ دیکھڑے کدا سوچ دیوے تا گناہ نکوالا کدا سوچ دیوے تا گناہ نکوالا او دا سڑے امتحان والا جا ویراشی وزی کی دعوت تے او دعوت لے بوزا او اشپا بدلتا کو دلتا با شپا کو سیشو شپا بدلتا کو سہر و بیزو او دستا کمرہ تا بدلتا سمر سید او باو تا غیلی انتا کیو ہے و احتیاط کوا دی کور والا کیمری لگولی دی حرزی کی ایسا تا دیسی ہوا ہے دی کور والا کیمری لگولی دی دی و غلط حرکت سو کی موبیل کی و غلط سو گوری دست دیرین کیمرو دیرین اوگا اللہ چیتا تا گوری تا کہ حیات تا حیات ندرزی چی درشان ڈائریک تینی او اوری تا حیات ندرزی چی دیر اب لبز اس جواب رکم او قیمت پوری چیتا تا کہ اللہ تا مخامکش دا غصدی پیغمبروی کتا اس تا معلوم وینو جرادانی بم دیری کڑے کل نفس بما کسبت رہینا دا قیمت پوریز با ہر نفس بخپلو کڑو کی را گر شوئی اخپلو کڑو کے برا گیری دبل با عمل بم ڈڑے نلائیے چی زمانگا رور مولی سیب دے زمانگا پلار مبتی دے زمانگا ترمولانا وپلانے دیتا ہم ڈڑے نلائیے کل نفس بیما کسبت رہینا نو دکا حالات او احوال پا منگ را روان دی او داگین مخی مرگ را روان دی کل شیئن حالکن الا وجہ ہر سخت میدون کی سوید اللانا کل من علیہا فان پیدی زمکہ چی سیدی و پی دنیا کی چی سیدہ طول فنہ کی دن کی طول فنہ کی دن کی کل نفس ذائقت الموت ہر نفس با دا مرگ دا خون سکی تب بکنی رازی بیدی کتن دا پی نفس کی سمر قیمتی قیمتی خلق پیدی نجدی وقت کی خواہ شاکی زمان نلارو تب نیزی بکی ابلو زمان دیو ملگری والدہ وفات شوی تعزید کی زورا لمن میں ذکر کہ اسے راس ہمو تو خبر کولو میں سبحان اللہ زمان دے حضورنا مخصفتی کلے دے یو پلاس نوکی ناسی وکرے دے بل پلاس نوکی سوچم دکے دے چاہو دے خبر طول خواہ شاکی دے بس ما تنر ریس لنن چیز استا پلاس نوکی ناسی مویا استا دے پلوانو پلاس نوکی کی دی سبات زمان کی ناسی کننی شکی دے ستا لسنوانی شکی دستا بارکی ناسی پا خلی وائی ایمو نکسات مخی ما دوئی کن طول خبر دا خلی آو جی آو ویروی دنیا دنیا سا دنیا دا وی دنیا سا دنیا دا و سلور چطا بے کور جل کلی
مرګ را روان دی او درې څلور بجې سره ګاډي مرګ را روان دی. فانی دنیا ده، سهار په تورو تیاره ځي او د شپې په تورو تیاره راځي. مرګ را روان دی، فانی دنیا ده، د عبادتو لپاره هیڅ ټیم نشته، د الله د راضي کولو هیڅ کوشش نشته، خو مرګ را روان دی. مرګ را روان دی، د هغې نه بعد د الله سره ملاقات ته نو بیا به څه کي؟ الله له به څه جواب ورکي؟ حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. الله يكلج يتنكي دوي لمرق راشي نبي باغي تنكي تشغوي رب ارجعون يلا ما وابسك لعلي أعمل صالحا چیز نیک اعمال کما اس دا چلے ہوئے. اللہ وی کلا اس نہیں شکیرے ہی چرت تو واپس دنیا تا نہیں شکلے دا قبرون والا نہیں دا قبرون والا کہ دوی نے دی تپوسو کو چھتا جوابی در کولا ہی شوئے کنا او صرف دی تپوس دی کڑا ہوئے چھتا سبحان اللہ سمر قدر دی یو پیرویل نو تا تبی ویلا ہوئے چھتا دنیا و دنیا کی جسی دا پول را جمع کا دب نہیں پکار ہو چھتا یو پیر سبحان اللہ ہوئے او موت بيام غافله. اللوي وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. اللوي رارزا كدن ده مرق او سخت ده مرق وحق سرى برشتيا سرى ده غروز دي تدي تختيدي لازم كدن بموتا باندي رازي كتشرت دي خبري تزمون سي ما نوصر سوچ وي كنا نزمون جراغاني با ديري وي وزمون خنداغاني با لگي وي نجده ورز كي تير شوي جمعه كي منغا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا مرگ واقعه بيان کر پاقا باندي دا سخت راغلي دا پاقا باندي دا حالات راغلي تي موتا خطيري شو بچ كي دي موتا بم يورز گره پا قصو كي باتي شو و سن اشنا دا عدم دا بچه دی پا دنیا که جون تیره تا بوی چی دی چی چه تمرینه دا با هر سب عمله وی او چی مر چی تا بوی چی دی سر با دنیا که وی نه هر سیده چی ختم شی کن نو دغا احوال دا خیرت تا دزن تر امخی تا که او کوشیشو که دا خیرت تا پارا صرف گره دا دنیا نه دنیا که یو پول لی صرف امنگا خیرت تا رسو تا آخرت تا برزخ تا داگه وقت پوری نیش اوڑه ده چی سو پوری پا دنیا نی تیر شوه نه دنیا دا تیر دو زیده ده و سی دو زیده ده. ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کن فی الدنیا کانک غریب او عابر و سبیل پا دنیا که دیسی جون تیره لکه تا چی پلا را تیر دون که دا دنیا دا لار دا دا و سی دو زیده ده دا لار دا او دی دنیا قسما قسم خلق دوگا کری دی قسما قسم خلق دوگا کری دی واغت تلی دی قبرونو لی او پا نور دوگا کئی او نور دوگا کئی او نور دوگا کئی او موتا هم دی دنیا پا غد جال که او چال که او چلونو کرا گیر شید. او دی هر یو دا مطلب دی سبحان اللہ دی هر یو دا مطلب دی چی زمان دا زمان دا او ما تو سپیر دا خبر زکر کری مو دا زناکاری خزی چی ولیادو باللہ دا او چکلو کی چی ناستی او پا کرائی باندی دا غلط کارو نا کئی دا دوی سر چی کم سڑے دا شپ تیرائی دا دی سڑی دا مطلبی دا شپے چی کلو پیسی اور کے ورن نوزی نو دی آر یا دوی کی دا سوچ کئی چی دا جنی که مہین دن و پچا مہین دن پا ما مہین دن او چی کل اخپل حاجت پورے کی کنا آگو لے ولت اور کی اوزا مڑاوی دلتا مینی مینی نشتی دلتا تو خلق رازی دا شہود پورا کولو دا پارا ولیات بیلا دلتا سک مینی ساتی دار دنیا حال دی ہر یو دا مطلب دی چرا دنیا بس زمان پی منگول مضبوطی لگی دلی دیکھا دستا کی دی نشی زکر جستا دا پلار ندے شوی دا ستا دا نکشوی ندے دا دا غوی دا مشرانو دا دنیا ندے شوی ستا بسنگشی یو کل ستا پوزو که ستا پلار اغم دا مطلب چینا دنیا بانی زمان منگول مضبوطی دی نه نگه نیشتی
داغه پلارون دا سوچ کو چې زما په دنیا باندې منګولي مضبوطی لاګه نشته دا دنیا ګوره د چا کیږي نه ګوره وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور الله ويداد دوكي سامان دي لك سات لبس مزيد اغسطي كي يو بيقى سخط مش من تدير خو مثالون دي دنیا دي دوكو بزين كي رجي خو بيبا خبر دي روك دش نو پا دنیا باندي با دوكا كي گنا دا وقتی طور مزيدی وقتی طور مزید نور اخوا سنشتی گره چی کل دا ملک الموت را گه دا هر سب دن پاتی نو دا که خیرت پر تیره ہو کئی اگا میشه جون چی دا گه دا پر تیره ہو کئی لوی لوی بچایان پا قبرونو کی پراتری لوی لوی زورور خلق پا قبرونو کی پراتری پیغمبران پا قبرونو کی پراتری پیغمبران صحابه کرام علماء خیسته خیسته علماء پا قبرونو کی پراتری وی تو پاتی شس راشه دسی لیسی مالداران مردی دا یو تصویر دا خلق نشر کهی چه دا کویت کی یو مالدار رسده دا کویت تا خلق دی مالداران نو دا غد دا کور دا کرسیم دا سرو زرونه جوڑی کلی دا ناستی دسر با سمر مالی چه دا کور دا ناستی کرسی دا سرو زرون او چه بس مرشه دا قصاده قبر که پروت تا خواکی غریبانان خخصی یا غریبانان و دا قبر مز که فرقم نکی فرق پا آگا سکی گی سچی دن نروان دی او اگی تا زمانگا سوچ نشتی دن نلوی فرق تی مقبری تا با تاسو تلی گمان خونه کم چی تلی بای دا خیرت ترای دول پار او پا دی با خبکی گی نه دا حقیقت گمان دا مای نکو ما چی تاسو با تلی حکم باز تلی نسوچو که دی قبرون تو گرد پول یو شنف کاری پول یو شن پا دی پراتی او غیلی بلکو سیب داگه سیلی آواز پا گوگی لگی دا خیرت تا بازار دیر ناشنا بازاری چی ورشی کنه دا آگا خلق دی چی با دنیا که دوم را چیغی والی دی ال تا تو غیلی دی آوازیم نروزی بارت او دوی جگڑی بکیم بازو کڑی دی او بازو بکی کیسونم کڑی دی او بازو بکی دزیم کڑی دی او بازو بکی دا دنیا پا سر راگست ہوئی کیم زیما اگر ملتا با قبر کے پروت ہے طول دیسی پراتری سو سی خیل ہے دا قبرون چی بہر نسن خیست دی اخکولی طول یو شن جوڑ شیوی دی دن طول دقی شن دی نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی دی دیزی دا پارا تیارے ہو کئی زکا چی دازی دا جہنم پا کندو کی او کند دا یا دا جنت با باغ چوکی او باغ چلا تو چی کل مقبری تا ورشو دا قبرون وی نیکن نو تاسو سوچ کرده چی ستا قبر بسنگی دا غم ده چی کور تا بیجلی را لی او دا پا پیسبوکو مور کی زمنگا جی لوڈ شیڈنگ دوم را شو او زمنگا جی بیجلی لالا او زمنگا جی بیجلی را لا او دا پلانی شکری ادا کو چی لیٹ را تاو لگو او دا پلانی شکری ادا کو ترانسفارمر را تاو لگو دا کسی پیسبوک تم خیجو لی دی دوم را خوش آره صرف دیده چی کور کی او لیٹ لگی دلی دا موبیل چارج کی تا چر تا سوچ کرده چی قبر کی بتا تا رنہ سی سسٹمی قبر کی در رنہ سی سسٹم دے ما زال لکٹ واغستو ما تلائی واغستو ما ایسی والا گو پا قبر کی در تلائی سی سسٹم دے سا آمال دی کڑی دی چاکی تا دیسی غرائی ناسی ہوتا سا تور دی والی دا دی اسلام دا پار دی کم لوئے کارنام کڑی کم خزمت تا دی اسلام کڑی چی بلکل آگا طرف تا دی سوچ نیسی نو دا خیرت تا احوال دا زن تر امخی تکی عام ورز نده گره یوم اذن تعرضون لا تخفا منکم خافیا یو خبرم گره نپٹی گی پا ورز یو خبرم نپٹی یوم توب لسرائر دا هر سو پرید تا چی ظاہر کسی کڑی سینو کی جی دن نسری اللہ ادا بمراہ کارکوم سینو کی جی دن نسری اللہ وی دابم راہ کارکوم سدی خیال لے چرا طول مخلوق ولاری او اللہ دیس اخکار کی چی دا پلانے دے او دا دیس دا کڑی او دا کڑی او دا کڑی سدی خیال دے رازی پا دی باندی چستا دے اعمالو دا ریل اللہ دا قیمت پر طول ہو چلے دا طول پا ماف کی تی بی رازی سوک بی رازی دے عجیب خبر خب خلوائی منک بی رازی نیو نکو بسن
کول څه غواړي؟ کول دا غواړي چې د دې حالاتو د راتلو نه مخکې مخکې د دې لپاره تیاری پکار دی، او د دې لپاره تیاری هله کېږي چې زړه دې صحیح سخی، چې زړه دې نرم وي، د الله نه یریده، د قرآن تلاوت، د علم په مجالسو کې کېناسته، د آخرت لپاره به لوی حساب جمع کړي، لوی حساب به د آخرت لپاره جمع کړي. که چېرته د علم په مجالسو کې کېناستې او په دین دې ځان پوه کوو، دا د علم د مجالس ډېر ښایسته مجالس دي. دا ګوره سړی چارج کوي، ورب الکعبه د سړي ایمان ورسره دومره زیاتېږي چې تپوس یې مه کوه. موږ خپل ځان اورېدونکي خو پرېږده، کله داسې ظروف او عذرونه راشي چې راهي دلاسه درس ورځ یا دوه درې ونه شي، لکه څه چې رانه ورکي، هغه شان جذبه، هغه شان هغه ایمان، هغه شان نه وي، د ایمان کمیږي زیاتېږي. نو کله چې سړی دا نصیحتونه اوري، نو دې د آخرت لپاره کوشش کوي، محنت کوي. ته چې له دې ځینه اوس لاړ چې ته چارج شوې، ایمان دې زیات شو، که چېرته زما دا خبرې دې په د زړه په غوږونه اورېدلې، او که چېرته هسې داسې نه شي زما دې مخ ته ګورې داسې دا بس دې له راغلي دي، نو دغه ته فایده ونه غسته، هسې په دې مجلس کې ناستې، نصیب د مجلس هغه برکت دی. او که زما دا خبرې دې د زړه په غوږونه اورېدلې، نو ایمان به دې ورسره ډېر شوی. نو چې د شپې لاړ شي په کټ کې به دا خبرې ځي راځي چې او یاره دا خبره خو صحیح وه چې آخرت را روان دی، نو ما درې آخرت ته پر آخر څه کړي دي، الله سره ملاوېده دي، ما څه کړي دي. نو امام بخاري رحمه الله ځکه دا باب دلته راوړی دی، د هغې نه بعد باب راوړی دی، باب حجبت النار بالشهوات، باب په بیان د دې خبره کې چې اور پټ کړی شوی دی په شهواتو سره. د جهنم اور پټ دی په څه کې؟ په شهواتو کې. بیا روایت راوړی د ابو هریره رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنه بالمكاره. دا ډیر د یری او د خوشحالۍ حدیث دی. جنت الله پټ کړی دی په سختو کې، جهنم پټ کړی دی په شهواتو کې. امام بخاری رحمه الله دا باب دې لپاره راوړو وی سخت به تیرې، سخت به تیرې، د شهواتو نه به ځان لرې ساتي. که جنت غواړي او زړه نرمول غواړي، نو سختي به تیرې. که ته دا وایې چې زه په شهواتو او مزو چرچو کې یم، نو جهنم په مزو چرچو سره پټ شوی دی. دی که تاته نصیحت دی، علما وایي وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حدیث نه دی، حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنه بالمكاره، دا وی دومره لنډ او غونډ دی، په دې کې اوږدې اوږدې مسلې درنه پرتې دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره لنډه ختمه کړه، جنت په سختو کې پټ دی او جهنم په شهواتو په مزو چرچو کې پټ دی. زه سخته وی نه تیروم، خو یا الله جنة الفردوس کې اعلا مقام ما نه راک سم خیال هلته دی. په دې نه دی پوه چې جنت پټ دی په څه کې؟ په سختو کې. سخته به تیرې، لازم به سخته تیرې. بیا دې تم دا ویم چې ستا دا سختي تیرول به بیا هم د دې لایق نه وي چې ته جنت ته لاړ شي، خو د الله رحم به شي، د الله به څه شي؟ رحم به شي. ځکه چې په خپل عمل سره څوک جنت ته نشي تللی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي زم په خپل عمل سره نشم تللی جنت، وایي زم په خپل عمل سره نشم تللی، نو موته به څه لاړ شو. د جنت لپاره به سختي تیرې، هغه سخته هر قسمه سخته ده، وخ د وخ سخته. یو سړی مانځي کې ولاړ وي لس منټه، کله یو ځای ګروه او کله بل ځای ګروه او کله اګرمي کوه او کله یو ځای ته ګوره او کله بل، دا لس منټه یې ده، او دی غواړي جنت. یو سړی غواړي جنت ته شپې تهجو دپاره نشي راپاسي، دا وخت نشي، خوب نشم خراب پول، غواړم جنت. جنت پټ په سختو کې دی، دا سخته پرېږده، دا به څه سخت دی چې یو سړی د شپې راپاسي
د دې لپاره مؤمنانو داسې سختې تیرې کړې دي چې ټوکړې ټوکړې شوي دي. حمزه رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره د احد په غزا کې د هغه خېټه سیرې کړې شوې وه او اینې ترې راویستې وه، مشرکانو ته اینه راویستې وه، زړه یې ترې راویستې وه، دا شونډې ترې پرې کړې وې، دا غوږونه یې ترې پرې کړي وو، د مؤمنانو نه پوزې پرې کړې وې. او یا صحابه کرام په دغه غزا کې شهیدان شوي دي، او یا صحابه کرام، او د دې ټولو نه د مشرکانو د چا نه پوزې، د چا نه غوږونه، دا پرې کړي، چا نه شونډې، او د هغې نه بیا میلونه جوړ کړي دي، د هغې نه بیا میلونه جوړ کړي وو، او هغه زنانو په غاړو کې اچولو، یا خپو لاسونو ته اچولو. دغه امیل چې دی مشرکې زنانه دې غاړې ته پروت دی، په دې کې د اوچتو اوچتو مؤمنانو پوزې ځوړندې دي، پوزې پکې ټومبلې، د اوچتو مؤمنانو غوږونې پکې ټومبلې، شونډې پکې ټومبلې، دومره سخته تېره کړې جنت لپاره. او یو سړي ته د شپې تهجد، او دې به سړی بدن لږ دړکې او لږ سړی او لږ خا علم یې زده که درس تکین کار، او هغه بس خوب، او بس چرته لاړ، او امید خو به وي د الله نه ښه ساتي، نو صرف تش امیدونه هم نه دي که نه، څه نه څه محنت خو به کې جوي. تاسو درس کې وایي چې د الله نه ښه امیدونه ساتي، او دا خو موږ وایو چې الله نه ښه امیدونه ساتي، خو آیا موږ چرته دا خبره کړې ده چې تش امیدونه ساتي؟ امید سره د څه؟ امید سره د محنت کوشش سره د یارې، امید سره دی یاري. که ته جنت غواړې، پیغمبر وی جنت په سختو کې پټ شوی دی، جهنم په خواهشاتو کې. لکه یو سړی دی، خواهش یې دا دی چې زما دا ږیره نه وي، هغه ښکلی نهی چاپ ته ورغی، خرش خرش، او ښه تکشیر مخې نیولی، یا دا لږه وړه کول غواړي، لږ پکې سیستم به برابر کړو، لږ به سټایل برابر کړو، ټینچی روهای لري، خواهشات پوره شو. فیسبوک کې د زنانو تصویران رواړه وه، وی ګوره لږ ساعت له وړه وګوره، خواهشات پوره شو. پردو زنانو سره ګپ شپ، خواهشات پوره شو. اوده شه منځونه به بیا وکړو، خواهشات پوره شو، اوده شو. حرام خوره خو چې پیسې ډېرې، حرام حلال ته مه ګوره، خواهشات پوره شو، پیسې په رښتیا ډېرې شوې، ظاهره کې پیسې ډېرې وګټلې. دا خواهشات، دا مزې، دا چرچی په دې سره جهنم پټ دی، او جنت په سختو کې پټ دی. ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې دنیا د مؤمن د پاره څه شی دی؟ جیل. په جیل کې مزې کې سختي، سختي پکې. ته چې د شپې تهجد لره پاسې او طلایي پرېږدې، منم چې ته سخته تېره، دې کې شک نشته. ته چې د سحر راوخېږي او په توره تیاره کې جومات ته روانې، او خوب درځي او ستړی، او بیا هم راشي الله ته ودرېږي، زمانه هم چې ته سخته تېره. بیا ته د الله په لار کې مال لګې، زمانه هم چې ته سخته تېره. علم دپاره وخت ورکې، د ته سخته تېره. بدن د الله دپاره قربانې، د ته سخته تېره. بچي د الله دپاره قربانې، د ته سخته تېره. دا ټولې سختي هم په دې سختو کې پټ دننه جنت پروت دی، په دې سختو به تیریږي، جنت ته برسي. ها بغیر د سختو نه به ودرسم؟ شکیان یې بګي و به درسم بغیر سختو نه، ولې نه شم رسېد؟ دا حدیث په دلیل لګن. پیغمبر وی جنت په سختو کې ډک پټ شوی دی، واضح شو. ها که بغیر سختو نه رسېدی شو، دا پیغمبر سختي تیرې کړې کې نه دي؟ د سختو داستان دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، یو لوی داستان د امتحانونو، د سختو، د مصیبتونو. خپل خپلوانې پکې چې قربان شوي دي، زخمی شوی دی، ستړی شوی دی، بیمار شوی دی، د ملک نه شړلی شوی دی، خلکو د بدنامولو دغه کوشش کړی دی، خلکو په کاڼو باندې ویشتی دی، اے خلکو د ښځې د بدنامولو کوشش کړی دی،
د ټولې سختي بادر غلي بچی تی وفات شي دی په جون کې سوای دی وی لور نه نور ټول دغه په جون کې وفات شي دی زمانی په ورو کول کې وفات شي دی بیبیانی تی باز وفات شي دی په جون کې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د سختي تیر کړي کته چې بغیر سختونه جنت ته ځي ها دنیا د کافر د پاره څه شي دی جنت ته ولي جنت ته خواهشات کم څه چې خواهشات غواړي دوی کوي تر دې چې که خواهشات ورته دا ووایي چې په دې لاره کې په دې باغچه کې د دې جنۍ سره زیناکاري وکړه والعیاذ بالله عمل ته یې کوي داسې نه وي نه ده په لارو کوڅو کې هم کوي دا بعض راشي صفت ولا کوي وي انګریزان ډېر مخکې تلي دي ډېر او ډېر مخکې تلي په لارو کوڅو کې د ځناورو په شان زیناګانې کوي په دې کې وایي چې مخکې تلي خو مقصد د هغوی خواهشات پوره کول دي هلته جهنم ډک دی د خواهشاتو نه او پټ شوی دی په خواهشاتو کې او بله خبره ته ده وکړم یو حدیث ته بل ذکر کړم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی د قیامت په ورځ به راوستی شي هغه کس چې په دنیا کې مزې چرچې کړې دي ټول ژوند یې د خواهشاتو منلې ده او د ځان یې منلې ده او د زړه یې منلې ده ټول عمر یې دته منلې دي او شریعت یې شاته ګزار کړی دی به راوستی شي فل مزې چرچې ټولې مزې چرچې او په جهنم کې بوله یو غوپه ورکړې شي د دې یوې غوپې د لاسه به د دنیا هغه ټولې مزې د ځنه هېرې شي نو بیا به ورته وویلی شي ها دنیا کې څه مزې وي که نه وی به چې الله هېڅ هم په دنیا کې نه دي لیدلي دا څه مزې شوې چې د جهنم یو غوپه یوې غوپې دنیا هېرې بیا به راوستی شي هغه مؤمن چې په هغه باندې دومره سخت هم تېرې شوي دی چې په عرب باندې دوه ټوکړې شوی دی داسې مؤمنان هم په تاریخ کې تېر شوي او دې نږدې ورځو کې دا سلفي عالم واقعه چې ټوکړې ټوکړې شوی دی دا څه نوې خبرې نه دي مؤمنانو سره دا قسمه مؤمنان چې ټوکړې ټوکړې شوي دي دغه نورې سختې خو پرېږده چې بیمار شوی دی او بچی مړ شوی دی او د دین د پاره مال لګولې ده او وخې لګولې ده او ټیم لګولې ده او خوب خراب کړې ده او تلایی پرې خو دي دا خو سیر تکا دا چې ټوکړې ټوکړې شي د الله په لار کې دی به د قیامت په ورځ راوستی شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي او بیا به دله په جنت کې یو غوپه ورکړی شي نو بیا به دې تپوس وشي چېرته دې سخته لیدلې ده وایي به چې الله چېرته مې سخته نه ده لیدلې نو دا سختې دا هغه نعمتونو په مقابله کې ګوره هېڅ هم نه دي یوه غوپه په جنت کې دا ټول هر څه دې نه هېرې او دا مزې چرچې او خواهشات دا ګوره هېڅ نه دي ګوره که ستاسو دا خیال چې موږ یو لوی کار کوو مزې اخلو د ژوند نه ګوره یوه غوپه په جهنم کې والعیاذ بالله دا ټولې مزې د سړي نه هېرې نو که جنت غواړی سختي به تېرې تکلیف به تېرې مؤمن د دې دنیا لپاره پیدا نه دی علي بن ابي طالب سوي رضی الله عنه وی د آخرت هم بچی دی او د دنیا هم بچی دی فکونو من ابناء الاخره تاسو شی د آخرت بچی مؤمن د آخرت بچی دی دنیا نه دی ځکه دلته په لږ سم ګزاره کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناشنا خبره کړې ده وی مالی ولی دنیا و مالی دنیا و مالی زما د دنیا سره څه کار دی دنیا وي زما سره څه کار دی زه خو دې سي امه لکه یو مسافر چې رواني او یو ونه په لاره باندې راشي چې ښه ګڼه ونه یو د هغې په سوري کې لږ سات ته کینې او بیا روان شي دکه شان به یو مؤمن وایي چې مالی ولی دنیا و مالی دنیا و مالی د دنیا زما سره څه کار دی زما دنیا سره څه کار دی خو عارضي وخت پکې تېرول دي امتحان دی او پرچه به بیا په قبر کې روزي او دغه حالات به موږ ټولو باندې روان دي نو خیر دی که لږه سخته تېره شي هغه د کینسر په بیماری کې چې مړلې نو بل طرف ته هغه روغ چې کوم و هغه هم مړلې که نه هغه روغ پاتې شوی روغ هم مړلې هغه غریب قرضې پې وي او سختې وي غریب لاړ دقه شان ستړی د دنیا نه ولې هغه مالداره پاتې شو دنیا کې هغه هم لاړ هغه غریب هغه ټول عمر له چې دینداري کړې وه او د هر څه د الله په دین قربان کړې وو هغه هم د دنیا نه لاړ
هغه سړی چې ټول عمر یې خواهشات پوره کړي دي او د دنیا نه مزې اخیستې دي قسمه قسم، هغه هم د دنیا نه لاړ. مه دوکه کېږي پارزي څه باندې، پارزي څه باندې مه دوکه کېږي. د دنیا یو محطه ده، سټیشن چې ورته وایي، ته چې کله دغه ته ورشي د ایرپورټ ته او یا ریل گاڑی کی چرتے جی سٹیشن تو ورزی کنے ورزی سٹیشن کی سکے دا گاڑی انتظار یا دا جاز اولی دا رزی کی مضبوط زان لزے نہ جوڑے دیسیم سوک لی دلے دے چی دا گتا تلے ایرپورٹ تا دا زان سر کمبل وڑے او خورا کونے وڑی او خمزے دار پروتی او ڈڑے لگے اولی نا طول دا کشان ناسی بکرسی دیسی او دا دیس او دا او کچر تا معمولی غک کی گی دے گو گی گی دے تا پت دے چی دازے زمان دے دازے زمان دے دے بل چی دے تلو گواری دا صرف عرضی دے دے ناس تیزے دے زڑ بگی نلگی وراش جوس خوراک رالو ایرپورٹ کے ہوتا وراش دان لبا جوس رو مڑا در کھوئی چی دے جاز کی لارا تا دا خوراک گم راکست دوم رے گورال تا زڑ نلگی چی خوراکوم نکی دوم رئیز را نلگی ترشن دا دنیا دا دایو سٹیشن دی دایو محط دا من پول گوری دا آخرت دا گاڑی پا انتظاری ہو سنگ چی ایرپورٹ کی انتظار اعلانوشی چی پلانی فلائٹ والا پلانی دروازی لزی دا کشن با اعلان تا تا کی گی جیسا وقت پورش ووز بتا زی نو من پول پا دا سفر دا پا انتظار کی ناشو دلتا زرمو لگا زمانگا اصلی منزل چی کم دے کنا اگا آگا زیدی دا کم جینے چی زمانگا پلار راواتے ہو کم جینے راواتے ہو جنت نا حق زمانگا اصلی زیدی آدم علیہ السلام چی پیدا کرے شو جنت تو ورنو تو دکت آگا اصلی زیو امتحان پہ اللہ راوستو دنیا تیرا کز کو دا دنیا دا آگا زینو خودلتا اللہ ولی را کز کو اسر پارا امتحان دا پارا نو کوشی شکے چی آگا دخپل نکاہ آگا اصل زی تو واپس شے خلق چوی دا زمان دا پلار نکاہ زمکا دا آگا زمکی تو واپس شا چی آگی تا آدم علیہ السلام اول پیر ورگلو او بید آگا زی نرا کوشی ہو آگا زی تو واپس کی دو کوشیش کو چی ما تا آگا زی ملاو شی پھر یہ دا دنیا سبی دا دنیا و سبی دا دی جون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی تلے دا خواگا خواگا علماء و دیندار خلق تی تری دی زمانگا خواگا خواگا خپلوان مشران کشران تی تری دی منگو بکی سب پاتی شو داگه نبا دی حدیث روڑه دی یا بابی روڑه دی بابون الجنت اقرب الى احدكم من شراک نعلیه والنار مثل ذالک باب دی پا بیان دا دی خبره که چی جنت پتاشو که یو کس تا دوم را نیج دیده چی دا قدر دی پیزار دی تسمینم زیاد نیج دیده او جهنم و تم دا قشن نیج دیده بی حدیث روڑه دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ روایت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی الجنت اقرب الى احدكم من شراک نعلیه سبحان اللہ ووری گورا جنت تاشو که یو کس تا دا پیزار دا تسمین ہم زیاد نجدے دے گورے والنارو مثلو ذالک او جہنم و تم دا پیزار دا تسمین زیاد نجدے دے بس دمرا حدیث دے دے سمت لو شو سوک لگیا ہے خبر سوک کی جی کی دیشی دین تقدیر مسئل رو جو خدا باب چی امام بخاری کم روڑے دے او کم کتاب کی روڑے دے تقدیر مسئل نا دے بلی مسئلی تا اشارہ دے تاسو طول کوششو کو خواه منزل رانه لی اگه داده
امام بخاری دا حدیث دلتا دید پر روڑے دا باب وی وور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا جنت تا تستا دا پیزار دا تسمیه نزیات نیج دیده مانه دا شوا چی اے مؤمنہ دگا نیج دی جنت چیستا تا دا پیزار دا تسمیه نمزیات نیج دیده دا تو نگٹھنو تلوی بدباختی او یو قسم ترغیب پا کم پروت تچرا شوی گٹ دوم رضیت نیج دیده دا جنت گٹل گوره لکه سیده محنت غواړي او کوشش غواړي خو داسې هم نه دی چې ناممکنه ده. ناممکنه ده چې ناممکنه وي نو دا کومو خلکو ته چې جنت ته زیری په دنیا کې ملاو شوي یا صحابه کرام او بیا وروسته یې نیکانو خلکو چې کوشش کړی ده امید دی چې هغوی به ټول په جنت کې که ناممکنه وي نو بیا دغه خلک څنګه جنت ته تللی دي. جنت ګټل چې محنت دې وکړو یاد یې ساته ستا د پیزار د تسمنه ده د دې نه ته زیات نږدې دي. یه رب که پرته دا اے مؤمنه ویری که گوره مطمئن جون متی رو چیزه جهنم تنی شمتلی او زبا دا جهنم نبچی اما دا جهنم تا تستا دا پیزار داری تسمینم جهت نجدیده نو یری گا میشا یری گا میشا. نو دی حدیث که ترغیبم ده او ترهیبم ده چی جنت وگتا مالا دومر نجدی جنت تا چی دا پیزار دا تسمینم جهت نجدیده و بیم نگرده دا جہنم نا گورے ایرے گا دیتا پر دا حدیث تے جہنم نا ایرے گا اے مؤمنہ دم ردت نیج دیدے چی دا پیزار دلی تسمیر تم زیاد نیج دیدے او دا پیزار دا تسمیر نیج دی کے لری نیج دی نیج دی دا رتا لگے نم زیاد نیج دیدے پا دی باب کی دوی محدیث روڑا دا با خیرانے حدیث ہوا یو ابو حریرہ رضی اللہ عنوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑے دا اصدق بیت قاله الشاعر رشتین شیر چیو شاعر ویلے دے علا کل شیئن ما خل اللہ باطلو خبردار ہر شید اللہ نالا و ختمی دن کے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دے شاعر دا خبر خرشتین خبرات دے شاعر سوکتے دم صحابی دے لبید بن ربیعہ امام بخاری و دا سنور علماء و دا پا صحابه کرامو کی ذکر کرده او دا یو نیم سل کال عمرو دیر عمرو لاللہ ورکنه دا دا شیر ویلی ده علا کل شیئن ما خل اللہ باطلو خبردار هر شیئ دا اللہ نالا وقت میدون کرده پیغمبر خصیب دیزی پوری ویلی دوی مکڑی دا دا و کل نعیم لا محال تزائلو او هر نعمت اشک پکی نیسی چا ختم میدون کرده خانو دی حدیث تلتا روڑو سا مطلب دی سی طرف دی نسن جنت طرف تا ترغیب ورکی پیغمبر کوئی شاعر دا خبر رشتی دنیا سے علا کل شیئن ما خل اللہ باطلو دا اللہ نلو اس سے چیلی دا ختمی دن کیلی اشارہ دی طرف تا کہ امام بخاری وی اے مؤمنہ نو بیاد دا دا کمزی عقل لیو دا کمزی اخیار توب دے چا اگر سچی ختمی دن کی دی دا غید پارا آگا جون تبا کی کمچی باتی کی دن کی دی ہر شید اللہ نلو ختمی دن کی دی ہر نعمت ختمی دن کی دی نو چی ختمی دن کی دی تبا کی دم رو ورنن ہوتی چا آخرت تک پر ختم کو وقتی طور جون دے جوڑ جالے کوا گزارا کوا گزارا اس خبر نے کلک تکلیب تیر کی اس خبر نے لگا سخت تیرہ کی کچھ آخرت تیرہ استیش نو پا دی سرا دا باب اختتام تورسیدو دا درسوں میں اختتام تورسیدو انشاءاللہ پر روان بیان کے بعد درس کے بعد باب شروع کو باب لینظر الى من هو اسفل من ولا ينظر الى من هو فوق آگا چاہتا مگور جستان پا دنیا کے بردے آگا چاہتا گوری جستانا لان دیلے دیلی بارکی با انشاءاللہ پر روان درس کی خبر رکھو اللہ سبحانہ وتعالی دی زمان دا ضرور را بیدار کی اللہ سبحانہ وتعالی دی منگل توفیق را کی دا جنت تا گٹھلو اور اللہ دی منگل دی جہنم نلری ساتھی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین